ويشتي قدرتي خارقه وفرختي خارقه وفرتشيله لا بلي تشوكر لمين تطلع راسي خرده. السلام عليكم ملګرو څنګه یې خی ملګرو بوډاګې خوږ او تاسو پیژنو په دینن سبا وخت کې ډیر زیات مشهور شوی دی او ډیر لری میچونو گیمونو د فارزي ډیر کسان ورته راغونډیږي او ډیر زیات عوام ورله راځي. یو بوډاګې یو نوم لري د انټرنیشنل کلاړیانو شانتي یو نوم لري بوډاګې. نو زه د بوډاګې او دوه کلیپونه ګورو خو بوډاګې نمبر 2 او 3 تاسو به وسوي چې دا 2-3 پکې د کم زګینه راغله. نو بوډاګې نمبر 2-3 چې کم دي دا هم دغه بوډاګې شانتي دي او بالکل د گیم د کرکټ ډېر زیات شوقیان دي او بوډاګې له چیلنج هم ورکړی دی. نو زو هغه نمبر 2 او نمبر 3 بوډاګې به هم ګورو خو فیلر دی ریئل بوډاګې یو ویډیو ګورو چې بوڑاگی بیٹھتا ہوں کہ بیٹھتا ہوں کہ بوڑا لبلی چوکر رمی میں تلنا راسی خرادا بر دویم بوڑاگی ہے تو رہے دی بوڑاگی بیٹنگ گم زا برگا ویشتی قدرتی خارکا اوپر خاتی خارکا اوپر چیلا الیکا ما دا ولی سوائی بس دا وای مبارک پیش تیری او مانا تیری نو تو تو ورن دونا پتی تیرا وچ تیز بده تنرا ولی ابل بوڑاگی اوٹ نمانی او دا تیز بال نمانی بوڑاگو کی مصیبت دا دے چی یو اوٹ نمانی او بل تیز بال نمانی خو نمبر دریم بوڑاگی رسا اس گورو خا سید اللہ تیز بوڑاگی تیز چیلنج ورکے اعوذ باللہ من شیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم دسل لے کنا چی بات چی ودے کنا بال بات چی ونیم بال با خطرناک بال ودے چا یا می جو گو تو یای بی بیو دو باقی که یو خبر تکم ورک چا می جو گو تو نغا بو ورک بیا نم بوزی نوزی نستر بوڑاگی سا چیلنج دے دمار بوڑاگی سا آر روزی چیلنج آر روزا امیج بو سکے کنا امیج بو سکو ماں او دیو بوډاګیو لخه چیلنج مور کړل او ته ویل چې زه به تاسو میچ کوم هر ټیم سره میچ ته تیار یم خو دا مشکل ده چې د بوډاګي مقابله وکړي او دا بل چې کومو دا بیټنګ ته ولاړو دا بوډاګي ماته خطرناک ښکاري دا زمونږ نه نه ویډیو ملګرو چې ویډیو په خاطر ویډیو سره لایک یې مګر سره شیر کړئ چې ویډیو کې به ملګري